انا كان عندنا اصلا نشاط ما يسترجع بس استرجع قالي واسترجع بس استرجع ده تايم كي موجود رود ني او ده رود شاد والي بس اشاره سباش كتام نور يايا طريق السولا 9201 او ده اپنی مدد اپ منے جس جوڑے شو بس دو جوڑے شو یہ دن بعد پان ختم شو او مزید پورت اور کولون کو ذکر جو خطرناک مورو اگر مور دے پورا دا غوشو بندو باس درخ لو پڑ کے بس امید سا کچھ شم شاد تو تو سے نه بجره او در دیپتی خود طول او در سترگ پسترگ خود طول او دیپتی در تاس هم سترگ پسترگ واچه وی دا سیزو ندید چه دوی موجه در رود کل لاند نا خوڑل شوه در سلور و کام و آقا پسی گاری سی دلتا بورتا آقا چه خو موجه منه ام پی ایس افتی پارا نخواسته چه نشتا بس دا موش اپنی مدت اپ مانه شروعی بس پیدا دی مسافر سا شو کی جدا سی ورکڑی دی حالا دی قبولو کی اور رب عزل جلال دورتا نور امیر کی چھتے قوم اولس پاس تا مانے کم دے کے مصیبات رو غریب پدا سے حالات کے کوئی شو مجمعات شو مدرسو شو یا دے سڑکو شو یا دے رودونو شو نو پدے کے دے مجھا قوم شانہ بشانہ مخ کی والا دے امیر کی اور رب عزل جلال دے چھتا غم داری و تلے شیدہ کا چھتے دے غریبانان کا پزانی وارو پہ ازیواتا کیو کا دارین تقریباً یویش پہلے رے جوڑے شوئے بیس تی بیس پہلے رے جوڑے شوئے او دا بیس پہلے رے جکی میں دیدہ سیر پہ دے دے پارا جوڑے شوئے تو دا گاڑی ماری پکے تیلی جی نا ایدہ گے دے پارا دا پارا غلام چھو دا وشو او بس اللہ دے ٹولو تا خیر کئی بشکئی دے بس دا چکم دانن جمعرات ریز دا ایدہ پیسے ہم دی مزدورانو مزدورانو دا ورکا بونن دی دے با کمیز مجھے کم نور مشران دی دے بی ورکئی بس دینا پاس چکنگ دا پاس چکنگ دا نور مزید خرابی آبا پا کون او بچے سمرا پر پاند دا مرکی دا مجھے کوشش کون چا پدے مانے پاند لائی گیا دن بات اتاب او دا بیس فیلر جوڑے شوئے دا دیر ڈینجر دے او دا دے ارتا باکسار دا گوڑو ڈاگے دا نیم کان جات ہو دے آگا پا جات او کوشش مجھے دا دوستان چا مجھے دا نه کوم چې نامې د پاره دا شرب د موږ د پاره ډیره عبرتناک خبره ده چې موږ کلی ټول شکر الحمدلله تعالی لاک لاک شکر ده چې خالق مو شدي او پروردګار د نور خالق شکیر رب عزوجل جلال په ټول رحم پازلو کې دنه دا به د بجره مجره نه موږ دا کیږي دا چې دا کوم هغه دي د بجری جوړی دې پاره دا آغا دی بازیم دا و برال مش کشیش دا که موجود چه تاستا مول با وقتا آغا دیر که اون یکلی صورت را دیر بردن آغا که اون بلا خبر دا دا دوستان چه دا موشوی خیرسان دا پیلری موشوی چه دا دینجر زیاد دلتا بگوار اقصاد یا دقل تا تیلی دلو یا با دی پلا هر سچه کهی حالا تلایی کهی اللہ تعالیٰ نا زوروار بلے سکھ نشتہ ولی چھ اللہ تعالیٰ چھ سکی آئے قبول شاد توقات ذات ہے انس مخلوق دے غوستان دے نو ذکر چھ اللہ تعالیٰ یار چھا دے ہمی نامی شی پروردگار ذکر چھا غفور و رحیم دے او بلدہ چل دے چھ دا گوڑی پسی میدے دے پورا موز دا خواس کن میدے دے پورا موز دا گا کن چھ دے اللہ تعالیٰ موز دا ما پورا دے خال کو اللہ تعالیٰ ورکڑی خلقو تا دا غصم رمضاتو کا لارے دو خیراتو نا قبول کی اور رب عزل جلال دے نا بدرنگی بل با دا دونیشن جکم دے پر رسدو دا گاروشو مزید چے سوک بیراری سامان نو انشاءاللہ تعالیٰ یاگے دے پارا دے اگر ضرورات بھی یہ پیسو چے عام فی نو یاگے دے پارا با بیا موج نور مزید کار اب دی بدت اب شروع کرو اما علی را علی بو خبر کی دور دا دی موجا دی کلی استر کا پستر کا پروگرام دے دو گرے دی دی زی اڑو چا خیال خطرم نہ کولو دی استر کا پستر کا بنی ویلی پروگرام اگا دے پدی بنی چی دا دی کلی خیال ساتی اس خالق ودی رو پنوما بنی موبائل نو رولی کیمری چوپ کی پی سی رولی زون دے چی گونو ڈاکی نہ سو کور کی نہ ساغا کی دو گرے دو کور کڑے دے تینے گوڑی اوپر جی دو چاہے پروا و سوتا نہ دا یو غلط تے ودی چی استر کا پستر کا پروگرام تولو خلق تک دغه واجی نه کوي چې د کلی خلکو ته د نورو ته تکلیف نه وي سہولات ہوتا وی
خو چې اولاد دی پوره وسه تاسو مداتو کې تاسو سره لوس بوچوي دوار ته به ان شاء الله کلیر شي ډیره مننه و درو دوه تاسو وګوره دوی د کور دی و دې چا خبره چې نو ته تنخواش ته نسشته خو الله یې رضا دی پوره و درو ډیره مهرباني علی خان ډیره مهرباني السلام علیکم او ټول ته سلام دی علی خان ډیره مهرباني زه نه لاړم مال په مخه نه شایې کوم او بس با چې کوم پروګرام دی مطلب دې ته وڅېږه دا یاده دی پوره لکه و کلی دی فرم دی ما ټول کلی دی پوره کسې دی خانه کار دی کلان کار دی پوره بخته شاکورت بالا شاکورت بیان ایده دی پوره ټول هغه ما یو پروگرام دی بس خوشاله باد اوسه ایده نه بعد بوده په بل هغه در سم یو پکچر په کې بل پاتې دی چا بوده تازه شیم خو ایلر نه اشاره در کوم ستونه دی ګوډی نه مخ کې پول دی پاګه کې هم خطر ده دی ګوډو دی تلیدنه دی هر څه هغه په کراسی لکه مخامخ ته هغه شاکورت نه بلار راکو زده آگے دے پارا بر جائے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ جی ڈونیشن نوشی نہ آگے دے پارا بھی ان شاء اللہ تعالیٰ اقدامات کے اوزے کہ چاہ خطرناک تھے تو کلو گوڑی پتی ری جی ایٹول کا منہ پتی ری جی اور جی چاہ بے ان شاء اللہ تعالیٰ سا گا بھی مرض تھی نورا بے تا کا اول شے دیکھا خلیل سا کہے دے کوڈلی کلانا اور دے ظفر سا ہم کہے لماورو جی دگے سا کہے دے مجھ سا کہے دا سامان مدال تلا گی بولے چاہ گا دے ڈینجر دے ای ډینجر مقصد دا چې د ګوډي کې د دنیم کوم په کتل تا کوم نه سکه دا کوم خلکو پیسې دي لاګي بو پوه شو چې چا په ګرو په ور کې چاته نه هر څه دی الله قبول کی او بار ال موږ ته دا ولا زکه در کوم چې ډونیشن زکه چې دا وزیران مزیران خو درته نه کی خپل مدد اپ باندې به ته په پلا کوي ملي کړه دې کې دا غارولو ان شاء الله تعالی ان شاء الله تعالی هر څه بوتي چې بس دا اپنی مدد آپ مانے جدا سے کہ دلو دا مج قومون دلچسپ سا خستہ یا وہ دے واجہ وہ شو اللہ دے جوندی اور سلامات ساتھی جب چاہ فین دورون پہ کے پیسے ورکڑی دی بارال مجھ کوشش بتائی جب مجھ تاستا دا نوے نوے آگاہ دیر کہو وہ دینا تو سے آگاہ کیے جائے صرف دے روڈ خبر آنے دا ٹول کامیات وجوہات خبر آدھا جدا مجھ تاستا استرگا پسترگا دیر کا بس ان شاء اللہ تعالیٰ دینا پیستا و بیا موږ راسو او تاسو ته به نوی نیوز درکو او بس خوشحاله باد اوسه ځکه چې دا لر چې کومه نه دا د ټولو کلو را په دې معنی همداره په ټولو کارو کیږي په لحاظ موږ ته سوچ په کار ده چې د خپل سیز په خپل آواز وجود کړو امن ام پی ای ته امن ام پی ای نشته نو ځکه موږ خپل مدد اپ باندې دا هغه شروع کا چې د خلکو برچر کړی سا واخست او دا هغه جوړ کو ولاله خیر کی رات پیش کی دګه کدا د ګورنمنت پسه تا مانمانو بیا به چې 50 لک روپیا او کور وشو 100 لک روپیا او کور وشو خو کتابی کتی دي او دا کی کتی دي چې دا کومه میسیون په خپل غا پورا کو او بس ته د خپل شاله باد ساتي ولا تعالی د کومونه مجابات ساتي ویدان ساتي پاکستان زنده باد پاک پاش پاینده باد بس بده د نه اجازه تا خلم و سلام.